نو چې نيسه پیدا کوله خپل شي باندې د اختلاف په چوکۍ خو نس څومره د پیسې قدرت جای جلال نور چی شي پکار دي بیروی سیاسی غړی سوی ډګر جنرال سوی مرکزی کمیټې غړی سوی وزیر دفاع سوی په قرارګاه نظامي کې زما د معاون پایس کار کوي نور چی شي غواړي ځای درته خوشي کوم دا وایي چې زه پې نه کینم نو بیا دې بمبارۍ ته څه ضرورت دی هغه بمبارۍ د دې خاطر نه وي چې دی خپل خوش خدمتي هلته ثابته کړي چې لاړ شي چې ووایي چې ورکه صرف ما ارګ نه د افغانستان د خار مې داسې درته خراب کړلو دغه ده درته راغلم صاحب سفارت د هند بمبار کړی زه ورته پوښتنه کوم د چیشې دپاره ځکه چې هلته په کشمیر کې د هند او د پاکستان ترمنځ باندې اختلاف دی او دی دا ځپي چې هلته ووایي چې د هند سفارت مې صاحب درته وځپلو داسې ښه مسلمان راغلی یم چې هندو مې درته وځپلو هغه پرېږده صاحب خیربخش مري نو میږي بلوچ دی تاسې پېژنئ دلته په افغانستان کې پاکستان ورته ویلي اوس را څه ثابته کېږي پاکستان راته ویلي دي چې د کور بمبار کړه صاحب د هغه کور مخې ته د خان عبدالغفار خان کور دی پکتیا وال صاحب لیدلی تاسو ټول شاید لیدلی د هغه کور مخې ته دوه فقط درې متره فاصله لري خو خیر یا د هغه کور یا د ده کور خو په دې کور کې څوک نه وو خان عبدالغفار خان کور مو قلف ساتلی و چې دغه اروانه نه خرابه نه شي صاحب دا کور یې ویلی دی لاړ سئ وی کور یې د دې ژې څخه چې ووتئ اصلا څوک نه پوهېږي چې دلته کوم کوټۍ موټۍ وه موجوده که نه چې هلته ووایي چې ورکه دا خیربخش مریم ماته ته داسې تر ضربې لاندې ویې وو چې ستا ضد دی مقابل دی د پاکستان د آی اس آی استخباراتي شبکې دا دستور منل چې د ما دښمنان چې په افغانستان کې دي دا ټول راته وځه په راځه ده په کامیابۍ باندې د اول نه اطمینان نه درلوده زه خو غلی پروت وم جرګې مې کولې ده د شپې امر وکړی چې کډه مې ایسه هغه ته بګرام ته کډه بګرام ته تللی چی شته پاره چې تښتم نو بله خبره خو نه ده که نو که یې ګټم خو کډه دی چی شته پاره بیا صاحب کار د عضویت د حزب چې دی لوی کړو دی مشر که دی د بیروی سیاسي غړی کړلو هغه حزب چې هر یوې جوړ کړلو زه یو سړی وم مګر دې سرحد ته یې راورسوم هغه سره مې صاحب خدای پاماني وکړله کار ته ایسته اچولی دی خپله ډګر جنرالي چې تاسو یې په خپله وایاست کمربند دا یې ټول خوشي کړي دي آیا اپر ته اچولی دی مګر دولتي نظامي اسرارو کتابچې او تشکیلات ځان سره وړي دي چې ایس آی ته یې ورکړي چې دغه د ورورکه واخله دا یې دومره قطعات دي دا یې زه قدار دا یې دا دي دا یې دا دي او اوس ورته یې چې زه ازر یم د یو عادي قومندان پایس ګلبدینه ماته وظیفه راکړه چې زه لاړ سم خوست کې خوست درته وګټم ځکه چې خوست خو زموږ نقصونه او خرابۍ او کمۍ او زیاتۍ ور معلومې دي که نه متاسفانه چې زه خوست درته وګټم د وطن خرڅول باندې چې دې سرحد ته سړی راورسېږي نو ته بیا هغه ته وایې چې دا د کور معامله ده دا د کور معامله ده دا جنرال صاحب ماته راغی پاچا ګل په هغه کې وو په زندان کې وو ماته ویلې چې دا خلاص کړه ولې خلاص یې کړم وایي و خلاص یې کړه دغسې وه جنرال صاحب خلاص مې کړم بله ورځ نور راغلل دغه ګلاب زوی راغی ماته وویل چې دی وزیر که صاحب حسن شرط ته مې وویل چې وزیر یې که صاحب وزیر شو اوس هلته صاحب ناست دی دا ته بیا بچی بولې ما ویلي چې حزب دیموکراتیک خلق افغانستان اپل او تکه د حزب دیموکراتیک خلق افغانستان 25 کاله تیریږي د پاکستان د جوړېدلو 2 کاله کېږي د هغه نه مخکې دا پاکستانیان د افغانانو سره ضد وو د افغان په صفت ته څخه ځان ته اجازه ورکوي چې لاړ شئ هلته او د پنجابیانو په پښو کې ولویږي هېڅ د هغه نه مخکې دا ټول د اسلام ته اپل او ته وروړی زموږ پلرونو نیکونو دوی په سوټو مسلمان کړي دي زما تاریخ یې ورې ولوله اما چا بابا صاحب را شروع کړله نه کراته دې پلو ته ورغلی نه کراته دې پلو ته تللی دی او دوی هر دفعه تسخیر کړي دي دغه په پښو کې ولیدل
بیا زه داسې کار سر ته ورسم ته بیا ما خپل بچی بولې. مردار شی واپله ته ولید ختمې که. خدای د تنی راته ژوندی وساتي، خدای د خوست راته ژوندی وساتي، خدای د ټول افغانستان راته ژوندی، خدای د تاسې ما ته ژوندی. خدای د تاسې مونږ ته ژوندی وساتي چې ستاسو په لمنه کې او داسې دا وطن وساتي. که پلو ته د تا سترګې خدای ناخواسته شرمولی دي چې تا بچی باید نه وي، دې پلوې ستا سترګې دومره اوچتې کړي دي چې په تاریخ کې زه ته دغسې پېنازېږه تر پایه پورې.